السلام علیکم ټول ملګرو ته سپیشل سپیشل سلامونه. سلام خان راغلی دی او زموږ ساتھ سره ماشاءالله ډیر زبردست کیک جوړ کړی دی. ډیر زبردست سلام خان ماشاءالله یو ډیر خونر لري نو د پیښور سره تعلق ساتي. ډیر زیاته مننه کوم، ډیر زیاته شکریا ادا کوم زموږ ځای ته راغلی دی. یو ډیر بیا د ټول ملګرو راتګ باندې کوم دی، هرکلی وته وایو، هر کله راشي بیا بیا راشي. سلام خان ډیر ټاپو ته نه ډارې کې کوم یو ستا په تصویر چې ګوتې دل لاس مې رپی. آه وا وا جی وا وا بیا یې شات ستا په تصویر چې ګوتې دم لاس مې رپی کی یار او تصویر دې څنګه جوړ. ای لا یا ای دې ته دا نه شي ګبي دا چې تا مړه په خپل आवाज کې دا خو دې ښه شيری خو بد قسمت دې دا ټاپو مال نه راځي. شیر کې مونږ بدل کړه بهر حال شیر لذت داد ور کو مننه مننه جی او جهان مننه سلام خان ډیر مننه ډیر مهرباني شکریا خا دبال سي مهرباني.